په ترکیه او سوریه کې زلزله د مړو شوو شمېر 912 ته ورسید. پاتمنو لیدونکو ستړي مشئ. د دوانۍ پر سهار د ترکیه منځنیو او د سوریې شمال لویدیځو سیمو کې د ریختر په کچه 7.9 درجې سختې زلزلې څه باندې 912 تنه مړه او 5383 کسان یې ټپیان کړي او ګڼ شمېر کورونه او ټولیزې ودانۍ نړولې دي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په ترکیه او سوریه کې دغه زلزله خواشینونکې بللې او د مرستې چمتووالي غږ یې کړی دی. د ترکیه او سوریې چارواکو په وینا ژغورونکې ډلې اوس مهال هم د وګړو په ژغورلو بوختې دي او کیدای شي مرګ ژوبله له دې هم لوړه شي. د چیلي په ځنګلونو کې د اورلګېدنې له امله لږ تر لږه 40 تنه مړه شوي او نږدې 1000 کسان ټپیان دي. دغه هیواد کې د دوبي سختې تودې څپې چې تودوخه یې له 40 درجو پورته شوې د اور وژنې هڅې ستونزمنې کړي دي. چارواکو د یونۍ پر ورځ ویلي چې اورلګېدنې شاوخوا 270,000 هکټاره ځنګلي ځمکه ویجاړه کړې ده. چیلي چې د امریکا سویل کې پروت دی څو هیوادونو ورته د مرستې رسولو لړۍ پیل کړې ده. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.